دی زنانه توی دا پلو اوچت کا تیر که نخلی او ماوکو ما وی اسنه ده زنانه ده گرد نو نغرزی که دوان خوک نشهی او ده غرزی گی ملادی شی زما خزه ده تا پا کسی کرده اشنا تو خودی را جیبه سره او ما خو که سره زه چیزو تا ماشه ما جوڑا وا ده کلیل وی الهر ده او ده خوص غلط خبره نده کرده یه واسه ده پوست بده ندو او تو تم ده بخان که خبره که مردن کا کازو پریشان ہونے رہے اور دی پاگل لے لاؤ آدموں کو دے خبر چیتا بدنسی بجنے سو گیا برباد شوا دا دسو دا زمون دکڑی دا پلمور امڑا دا او پلاری دا میرنے مور غلام دے خویار دا خو مردین کا کام بد کڑی دی ولی دیتا دی خپل لیونی زوی پتا نوا چی دا پردی تور سر جون دی برباد آو جانی سارا خپل خپل نصیبونه دی او جنی برداشت والا جنی دا ناکامی دا خسو کی بیامو سر جون کئی دا شک دا بیماره ندی اللہ مانو کی ام دا زان دشمنی او ام دا بل دا بل دشمنی خو پری دا او دا شک دا لوی دشمنی دا بس دا شکی انسان بل دشمن تو ضرورت نہیں دا شک ور لڑی Thank you.
कैसरा सच जल्दी सूखती खाने बाबा बस का तनोरे दासी खबर है मकवा डॉक्टर वेले नीचे तला खफगान न देखा कैसरा जीजू कमरे तो जीव दे कमरे के मैं धन ना मड़का राजा मान सरा राजा या अल्लाह या अल्लाह तमाशा सुलभों को सर बच्ची पता था कर पारा कर्जा गजते था पारा दम कर खर्चा बसंग बची बोले बाबा वो बच्ची कल बजे आखिर बचे बाबा बाबा नदी कोरम ख्याल साता और मैं हकम ख्याल कावा दास्ता जिम्मेवारी दा ये सर बच्चे तकली खजे को बारे के दा गलत सोचो ना मकावा सबब ब्याद आ जमानम तुम गलत गलत शकु ना कई बच्चे
ستا خزا مختنا پیغلا دا آیا دارا دا بچے وہ خپل مڈیر دڑکے اس خکاری ٹکر کرک شوی دا اللہ بخیر کاکا جی رازا کتا کور تو رسول وہ لگ پارام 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 اوے پکلا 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 اوے اوے او ہو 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 وای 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 بچے دلم دو خٹو لگیو ببا نہیں زارا ڈکی دی رو رو کار پری دی رازا کاکا جی اللہ بخیر پکلا خط نہ لگ پکلا وای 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 کلا کلا وای وای موری لا خیر وای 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 پارام پارام مہک لورا وای مہک لورا بارش بچے اللہ تو وای داولے بابا وای وای س چلو شو وای بچی خپ میں دیر زیاد دڑ کئی وای کاکا جی بار درز پھڑو خپ میں دیر زیاد دڑ کئی شوی دا تاسو فکر مکو زم ڈاکٹر ول را ول وای تاسو کاکا جی بوز وای وای اللہ تو با اللہ پکلار وای چابل لیونے کار لتلیو جانم خوری بیخی خیر ناو وہی جگر چاہ احسان نمانی واقعی دا چی مردین کاکا تا دیر تکلیف ہو وہ ڈاکٹر واتا پلستر رکو لگا گزارا ہے اوکا دا مشران جسو نظرلی کی دون ایرس سیوا کی اللہ کو اسکار اسے دیں چی بدی عمر بازاروں کی گرزی یار غریبے دی اور جو اندی انسان بخا مخا لاس پا خوزائی خدا یار زدن ورزما لار مگده دا اور شپم پسر آروا ہے دا مشپکا کنا یار انت بگا پیشا پیو لگو نا وقت دے نا یار زمان سبا میں خار کے سکاروں میں دی آگا بولٹو ما کیا بگا پ لگو نخلے پامان
بچیا خیالونو ځان سره وړي ها بس یو خیال دی کم چې مې د خیال نوزی ستا خیال دی مهک زما خیال او چې تا ته پته مده چې زه واده یم او د بل چا په نامه یم ما ته پته را مهک چې هغه نامه ستا لپاره څه حیثیت لري بیا هم دغه نامه زما د خوب ایړې خو دي که نه خو بیا هم پیسې د خپلې مرضۍ قدم نشم اوچتولې خو هغه لیونی دی نفسیاتي مریض دی او ستا ژوند او ځواني بربادوي او زه دا نشم لیدی نو بیا تا سره زما د مسلې څه حل شته نو زه څه وکړم څنګه حل یې چې تا سره نشته داسې ما سره هم نشته د زخرو بوټ دی په مزه مزه به تېروم بابا میں کو ستا کو خیزی لگا مور دی کرا لارا شم لارا شا بچی ستام دیر ورزوی شو چی مور پلار کرنی تلی و بچی هل تشپا مکاوا تالا پتا دا چی زمان طبیعت گڑ وارد دی نه نه بابا شپا نکو ما مازیگر تا با واپس را آگلی تالا کٹوی روٹے تیارو منو زو گورم بابا چی سو گیت دا گوی زده در عالم ما یک کس سودا پکاری چروڑم دلا او ہاں کاکا جی سنگا دے شکر دے اس دیرہ گزارا کڑے دا او دا غصہ دا ویانی کمی دی نیچ دار آلہ روڑے نا نا دی ضرورت نشتا زبے روڑم تخا پکی گی نا یو بلکار برا لو نکی وای سکار ما ویلی کی زلگا مور کر ازم زما در اتلو پوری بابا سر لکی نا پیغمشا زب ور سرائم تو سم رہے فرمان دی چے ارمان دی چې سو وایا کنا ته پرې دا خبره زما ارمانونه سین نه پوره کیږي د بابا د وای روړه او سندارا دا ما سره چې سوشو سکیږي ته دې کې به زمانہ ماته به وفا وي ولې زما د زړه څخه خپل ارمانونه نشته سو مهک ته په زمانه سکی ما ته پته چې ستا لخون شوی دی او ته مور زما د وجه لیونی د په حواله کړې خو د دې لیونی زنځیر به تر کومې زما مرۍ کې پروت دی دا زنځیر خو به زما په مرګ زما د مرۍ نه وځي داسې مو وایه مهک زه تا ته ژوند کوم کوي نو زما ژوند کې بتئ کنه زه بل واده نه کوم هسې نه چې حسنداره زما ستا د مینې جذبې مړې نه خو زموږ ارمانونه د خورو سره خورې نه خو موږ پرې جاړو نه مهک د رښتونې مینې جذبې نه مري همیشه ژوندۍ زه اوس لاړه شه دا لیونی بله چوټي ده او لږ احتیاط کوه بچے تام سر ڈیر انی کیو کا دیر اکڑی دے اللہ دا تدا دیا جردر کا آمین کاکا جی بابا السلام علیکم وعلیکم السلام ہاں کاکا جی زبدا نو سلاشم ستائیں گور دا خیر رو را سیدا کینا روٹے تیارو ما روٹے بخری بیا بزی کنا نا خوشالو سے روٹے نخرم ولی چې زما دوست په زما انتظار کوي کاکا جی دوی په ټیم ټیم باندې اچوا چې الله پاک دل صحت درکی کال شي بچي مخه دې راړه امين تلوي الله په امان اے
وایا ما وی چې لګلمبر دې راکا دا وخت نه وخت سپتن لګي با بام بیمار دې او زمور ته یوازې یما خبره ده ولیکا ها 0341 زمیس کال در کوم نمبر سیف کا ز ٹھیک تا زدا نہ لاڑا اب لے ونی بس ابا راضی داغ پورے احتیاط کا دل تلا مرا جا لاڑا نا نا لا نہ دی راغلی تر تو روز تو برار سی तेरी पतंदर सूड़ की जब पे सकूं महक लुरे लगा राशा होरेगा अकड़ शप आवाजो न कई पता न लगी चिस्से वही तासु सवे बाबा आओ बच्चे मावेज इस सर को बलन रहू रसी اونن به زما په دسترم کولو شي خلور زوین چې کسر له زما له دې خپل له خوب سونه وي دا خوډیره خره بابا چې دا غدا راتلو نه مخکې ستا په لستر لیر شي نو خو خبره ده زه به چې زس چل کوم ماوی چې لګلمبر دې راکا دا وخت نه وخت سپتن لګي با بام بیمار دې او زمور ته یوازې یما خبره ده ولیکا ها 0341 زمیس کال در کوم نمبر سیف کا زه ٹھیک تا زه نه لاړم اب لے ونی بس ابا راضی داغ پور احتیاط کوا دل تلا مرا جا دلی ونی سر سو کو مہک سر بچی وای کنا وخت څنګه تیر شو او د نو انو کری دي څنګه دا شکر الحمدلله بابا ته بخپله خیر شکر الحمدلله بچی دا الله مې ربانی دا چې ته خې کنا بچی مونږ سر کی ټیک دا بابا زبل ګرام وکما سفر مې ګړې ستړې ما ټیک دا بچی ورشه تارا مکا ستړې به
यार जाना जखम बस से वादो कमड़ा तरकम है बड़े से गर्जी कदा खबर तो ता तो कमनो बिया जखो जक न शम कोले चास रवादा के तलुए शे यार जाना माते जरूरी काल दे तावरमा बैकअप ले दो सर बची तब सभा जी आओ केली शिलान से बोले बाबा अस बच्चे तपोस में खोल ता बेगा महक सर शोर तड़ले हो बाबा जाजल बाहर के तू वाटर गम को और चबजल राजम महक पर अजान सर बोलम हो खूब चीज जो समा बस की ता बस की उमंग से रबाजे का ना असिम लंग पर के लिए नोट से दिया बच्चे तलता जमुंग द मशरानो हडू ना द पंदी स्था दरुणु खोर और द मोर कबर दे बच्चे समा खुदा द खार जो न लगी जकल न प्रीतम बाबा हेलो हाँ मैं बोलता हूँ बाबा।
زما د سترګې پناه دي او ستانه ستانه یو شرم نه کیږي وہ تو خدای ظالما وہ تو خدای ظالما تو وہ نہیں نپے گی خراب شوی دی تدا پاگل ہانے قابل بے ثبوتا پمن جامن تورو نہ لگے ثبوت پم تے اور گلاس کے دم ہاں اور با ستا مار کنے تے مار ابا لا ہم دل ڈپتے لا درو معلوموم ثبوت په درکوم هله به دې وژنم جان دې دې نه پرېږدم हेलो महक महक समझ लगा مطلب دادی چتن سوپ دی خاموشی شوی دا Thank you.
بابا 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 خوشحالی شو دیتا میرا خیال نہ شو په بیا فایې وجلې زکه چې ستا ما سره مینه نه و ته ما په دوکا باندې وجلې لک سو جوکا وسندار پتا کتل نو او ما ستا د پار کتل نو اوس تو آیا چې ډبل کرا سوک شو دا پیسې لبا د سبان ورکې